چې که نن یې پرېښودو باور وکړه سبا یې وجني، که نن یې پرېښودو باور وکړه سبا یې وجني، هغه د امن نوم اخیستی خامخا یې وجني. او ښکلې ډرامه ده، که نن یې پرېښودو باور وکړه سبا یې وجني، هغه د امن نوم اخیستی خامخا یې وجني. او ښکلې ډرامه ده خو د یو کردار یې ډېر خفه کړم، ښکلې ډرامه ده خو د یو کردار یې ډېر خفه کړم. ګوره پښتون چې پکې وجني که دغه خلک په رښتیا امن پرست خلک وی د کور په ونو کې مرغۍ خو به یې نه وجله. د دې دور ظالمانو پیرونیان خو جوړ شئ، د مړه نور کار څه وجدکۍ خو به یې نه وجلې. اوس پیسوم نه پوهېږم خدایه، اوس پیسوم نه پوهېږم خدایه، نور د چا نه یېرېږم خدایه. دا څنګه دې په مونږ ځان کړو ناخبره الهي، دا مونږ دې بندیان نه یو د سره الهي. چا چې دا ستا د خدایۍ نه بغاوت کړی دی هغه راونیسه چې چا پکې خیانت کړی دی. زه څه سوال نه کوم، زه خپله خواري کوم، زه ښار ته لاړ شم بچو له مزدوري کوم، نه د چا غېږ له راشم نه خو د چا خپو له راشم، ماښام په سرو وینو کې رنګ خپلو بچو له راشم. نه د چا غېږ له راشم نه خو د چا خپو له راشم، ماښام په سرو وینو کې رنګ خپلو بچو له راشم. نو په دغه خلکو خو چا زیری د جنت کړی دی، په دغه خلکو خو چا زیری د جنت کړی دی. یو خوا نیلام شوم او بل خوا مې قیمت کړی دی. زه په آرام به چېرته وکړم مې شته او که نه دا ستا کتاب کې څه د امن ټکی شته او که نه. زه دې ته بیل کړم هغه دې بې استرې پرېښودې، زما تور سر دې بې کوره بې ودرې پرېښودې، زما د ګل په شانتې خور دې په خیمه دې راکړه، زما بوډۍ ځای په مور دې په خیمه دې راکړه. هلته دې بیا د بې ضمیرو په حلقه کې ورکړې، د ماشي تېغ غوندې فرعون له دې پنجره کې ورکړې. نو زه په آرام به چېرته وکړم مې شته او که نه دا ستا کتاب کې څه د امن ټکی شته او که نه که چېرې شته نو دا شیخ ولې یو ټوپک پېژني، په سا دې خوښ دی توره پېژني کوتک پېژني. نو چې راته جوړه دومره لویه بهانه دې کړله، زمونږ وینه چې د زهرو پیمانه دې کړله، نو چې راته جوړه دومره لویه بهانه دې کړله، زمونږ وینه چې د زهرو پیمانه دې کړله، هسې بې ځایه ماشومان غېږو کې مه لویوه، دلته د میندو خاماران غېږو کې مه لویوه. مورې ما بچ که دا آواز د زړه نه چېرته وځي، مورې ما بچ که دا آواز د زړه نه چېرته وځي، د دې ماشوم معصوم انداز د زړه نه چېرته وځي. که مورې دی بچ کوي هلته تې دوه نور ډوبېږي، کور یې ډوب شوی دی خو دلته یې بیا کور ډوبېږي، نو دغه مقام خو بیا بیخي د زړه نه وورباسي او مور یې تې ګوته خلاصوي او بچي نه ورباسي. نو ستا په دنیا د ازمودو دپاره مونږ پیدا یو، د سیلابونو زلزلو دپاره مونږ پیدا یو، د ټیپ توپ او ټینک د دماکو دپاره مونږ پیدا یو. زه دغه کلي دغې ښار مایوسه کړی یم، زه دغې لار مایوسه کړی یم، زه د اسلام هر یو سردار مایوسه کړی یم، زه د دې خاورې هر واکدار مایوسه کړی یم. زه دغې لار مایوسه کړی یم، زه دغه کلي دغې ښار مایوسه کړی یم، زه د اسلام هر یو سردار مایوسه کړی یم، زه د دې خاورې هر واکدار مایوسه کړی یم. که دنیا وه خو سویر شو رانه چې که مې هر څومره خپل بچي نهر لیدلی نه شو خو بیا مې هم پردي کورونه ورالولی نه شو، که مې هر څومره خپل بچي نهر لیدلی نه شو خو بیا مې هم پردي کورونه ورانولی نه شو، نه مې د چا سره فریب نه څه ډاکه وکړله، نه مې غلا وکړه، نه د چا نه مې ډاکه وکړله، ما په فریب نه په دوکه نه په ټګۍ پیدا کړه او ما ګرده خرڅه کړه بچو له مې ډوډۍ پیدا کړه. زه که مې هر څومره خپل بچي نه هر لیدلی نه شو خو بیا مې هم پردي کورونه ورانولی نه شو، ما په فریب نه په دوکه نه په ټګۍ پیدا کړه او ما ګرده خرڅه کړه بچو له مې ډوډۍ پیدا کړه. که دنیا وه خو مې د سترګو نه دنیا ورکوه، اخري بند دی، که دنیا وه خو مې د سترګو نه دنیا ورکوه، څو ورځې مخکې یو ماشومه لور زما ورکوه،
زخمی مې چا د کور په خوا کې پرېښودله، د کور خوا څه چې د ګور په خوا کې پرېښودله. 3 ورځې پس دا ستا دنیا یې تا ته پاتې کړله، خدای د غم لویه قصه یې ما ته پاتې کړله. زما ګردخه او بیا هم یو څو پیسې وکړې، زما بچو له د یو څو ورځو دانې وکړې، خو د ماشومې لور ګردرانه پسې کې لاړه. انسانیت شل شو او غڼه یې پخ پکې لاړه. نو دلته مې زړه پرېوته، دلته کې جړا راغله، ماله په ټول انسانیت پورې خندا راغله چې کفن په مړوني په ژوندونه یې بستر هم نه و، کفن په مړوني په ژوندونه یې بستر هم نه و. نو بیا مې څادر کې خښوله، خو څادر هم نه و. نو پورته اسمان ته په کتو باندې مجبوره شومه، الهي ستا نه په ګیلو باندې مجبوره شومه. خو ایمان لرم او بیا ستا نه به ګیله نه کوم، نو مینه کوم او د جانانه به ګیله نه کوم.